السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عزيز الرحمن حازم من أفغانستان من ولاية قندهار. أنا معلم اللغة العربية هنا وأيضا عبر الإنترنت. لدينا قناة أفغان ري، تابعونا على هذه القناة لكي يصل إليكم المعلومات العربية وأيضا معلومات أخرى من شتى المواد الأخرى. اليوم لدينا درس في موضوع ضمائر الجر المتصلة في اللغة العربية. لدينا 14 ضمير في اللغة العربية لضمائر الجر المتصلة. تابعونا على قناة أفغانري من يوتيوب. شكرا لكم. نلرز زمور درس موضوع ملكي زميرون جي. ملكي زميرون تبار بيكي ضمائر الجر المتصلة والكيجي. الضمائر زميرون الجر جر شبه بورست فيديو قانو كي بنورست درسو كي بوا يش جر سمعنا لدي أو متصلة معنا مشت متصل زميرون بدي معنا تدغ زميرون مج يوازي نسو علي خاما خابة دا يو اسم سر يو زي سبي خو مخي لدي سخة مج قبل درس رابيل كتاسو أفغان ري چينال سبسكرايب كي ترسو دا نور علمي موضوعات سخة هم برخمنزي. نو د دې زمیرونو مطلب دا دی چې دا متصل دی. متصل په دې معنا چې خامخا باید د یو اسم په پای کې راغلی وي، د یو بل اسم سره باید متصل وي. یعنی موږ یوازې جلا نسو ویلی. کوم لغ زمیرونه چې ما لیکلي دي دغه یو زمیر هم په یوازې شکل نه ویل کیږي او نه راځي. یعنی مطلب دا دی چې خامخا باید د یو اسم سره مشتی وي او په اخر کې. د دې دپاره د ښو پهاوي دپاره چې مشهور باندې پوست چې متصل څه معنا، دلته به یو مثال راوړو. کیسال کې یو اسم د کتاب په نامه، کتاب اسم موږ لیکلی دی، راسي چې په دغه زمیرو کې ټول د ده سره یو ځای کړو، پر دغه کتاب پر اسم باندې عملي کړو. مثلا کتاب معنا کتاب. که چیرې موږ دغه لومړی زمیر راواخلو او د دې کتاب سره یو ځای کړو، مثلا کتابی، دلته د معنا پیدا کړل د زمیر. دغه یې زمیر چې دی دا د مفرد متکلم د پاره دی. مفرد معنا یو او متکلم هغه څوک چې خبرې کوي. یو نفر ځان ته استعمالولی سي، لکه مثلا زه اوس خبره کوم کتابی زما کتاب، زه متکلم یم او یو نفر یم. نو دغه د یې زمیر ورته کارولی سو مفرد متکلم د یو نفر د پاره، او هغه متکلم یې ښځینه او نارینه فرق نه لري. کتابی زما کتاب. نا دا د جمع متکلم د پاره دی. عین متکلم دی خو په جمع شکل باندې. مثلا موږ به دغه ضمیر لیلی کو، همدا نا به ورسره یو ځای کو. کتابونه، کتابونه جمع ده متکلم، زموږ کتاب. کتابونه زموږ کتاب. او دا ډول کاف چې زور ولري ک، دا د مذکر د پاره راځي خو مخاطب مذکر. کتابو ک، کتابو ک، ستا کتاب خو مذکر. مثلا یا احمد کتابو ک، احمد ستا کتاب. کما دا د تثنیه د پاره مذکر بی او مخاطب. تثنیه معنی دوه. په مخکنی درس کې موږ ویل چې په عربي ژبه کې مفرد، تثنیه او جمع درې برخې راځي. تثنیه هغه ته ویل کیږي چې دوه یې، کما تاسې. مثلا کتابو کما، کتابو د نا پر ځای باندې کما، کما معنا ستاسې د دوه. کتابو کما ستاسې د دوه کتاب، خو نارینه. کوم د جمع مذکر مخاطب د پاره راځي، کتابو کوم ستاسې کتاب چې جمع یې او نارینه یې. کاف چې زیر ولري کی، دا د مفرد لپاره راځي، مؤنث مخاطبه. مثلا همدا کتاب دا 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 اسم به کې به وکاروو، هغه کاف چې زیر ولري
كتابكِ. كتابكِ معناها ستا كتاب. يا عائشة كتابكِ عائشة ستا كتاب. ده شزنا ده بارا ده كاف زمير رازي. هم ده دول كما ده تسنية ده بارا مونس مخاطبة. هغه چې دوی ته نه یي مخاطبې د هغو دپاره دا ضمیر لرو. دلته په کما کې د تثنیې د مذکر د مؤنث او مذکر ترمنځ فرق نشته. کما تاسې دوه نارینه، کما ستاسې د دوو یعنې ښځینه وو، لکه کتابو کما ستاسې د دوو کتاب. کنا کنا چې په اخر کې مشدد نون ولري، دا د جمع مؤنث مخاطبې دپاره راځي. جمع بي مؤنث بي او مخاطب بي. لك كتاب كن ستاسي كتاب، مدرسة كن ستاسي شونزي. هم دا دول دا دا مخاطب ببخش كيو، دا دا مخاطب برخوا، هاق دا متكلم برخوا. دا برخة چه دا غائب ده. غائب موج مخکنی به درس کیو پیجندی، هاق چه تاول کیجه چه زموج او ستاسو دا خبور پا منز کی داخل نیه، که څه هم موجود وي خو په خبرو کې راسره داخل نه وي. مثلا هو د هو زمیر دا د یوه نفر دپاره چې هغه هم غایب او مذکر وي. مثلا تاسو ګورئ په دې ځای کې به موږ دغه د کاف زمیر لیرې کړو او د دې پر ځای باندې به هو زمیر ورکړو. کتابهو، کتابهو معنا د ده کتاب مذکر. هما دوی دوه د هغو دپاره هم دا ضمیر راځي په اخر کې یو ځای کو. کتابو هما د دې دوو کتاب نارینه. هم معنا دوی. کتابو هم د دوی کتاب. او بل د مؤنث په برخه کې دا ضمیرونه دي ها. ها چې د اسم په اخر کې راسي دا ملکي ضمیر دی، د چا دپاره؟ مفرد مؤنث غایبه. مثلا کتابو ها، دا د ها ضمیر. کتابو ها د دې کتاب ښځینه. او هما د تثنیه مؤنث غایب دپاره دی. مثلا کتابو هما د دې دوو کتاب د ښځینه دپاره. دلته هما د مؤنث او هما د مذکر ترمنځ فرق نشته. کتابو هما د دې دوو کتاب نارینه، او کتابو هما د دې دوو کتاب ښځینه. او وروستی ضمیر چې دی هن، چې په اخر کې مشدد یعنی شد لرونکی نون وي، هن معنا د دوی. کتابو هن د دوی کتاب. نو د نن ورځې د درس خلاصه دا ده چې دا هغه ضمیرونه دي چې ملکي ضمیرونه دي. او یوه مهمه قاعده په کښې کې دا ده چې دغه ضمیرونه یوازې او یوازې نه سي راتللی، خامخا به یو اسم وي، د اسم په اخر کې به دا موږ کاروو. نو د نن ورځې په درسونو کې دغه څوارلس ضمیرونه ملکي ضمیرونه بلل کیږي، چې دوه یې د متکلم، شپږ یې د مخاطب، چې په شپږو کې درې د مذکر دپاره او درې د مؤنث دپاره دي، او شپږ یې بیا هم د غائب دپاره دي، چې درې د مذکر او درې د مؤنث دي. ټول څوارلس ضمیرونه دي. دا ملکي ضمیرونه وه. زموږ د نن ورځې درس همدومره بس دی. د راتلونکو درسونو لپاره زموږ چینل افغان ریډ چینل سبسکرایب کړئ، چې د نورو موضوعاتو څخه هم برخمن شئ.